جی بالکل، موږ ته اطلاع ملاو شوه چې داسې د بریکوټ په ګورتۍ سیمه کې یو موټر او موټر سایکل جنګېدلی دي، او تاسو ځان راورسوي. نه زمونږ چې کم د بریکوټ سټیشن دی، د هغې نه زمونږ د ریسکیو 1122 میډیکل ټیم سره د امبولینسو په موقع باندې ور ورسېدو. په دې حادثه کې څلور تنان چې کوم زخمیان شوي وو، په دې کې یوه زنانه هم شامله ده، ماشومان پکې هم شامله دي. نو هغه څلور تنان چې کوم هغوی ته ابتدایي طبي امداد ورکوو، او د بریکوټ چې کوم سیول هسپتال دی هغې ته منتقل کړو. نو د منتقل کېدو نه وروسته د بدقسمتۍ نه هلته ډاکترانو تصدیق وکړو چې په دې کې دا درې تنان چې کوم دي، نو دا په موقع باندې مړه شوي دي، او زنانه چې کومه ده نه هغه زخمي ده، نه د هغې چې کوم علاج دی هغه په سیول هسپتال بریکوټ کې روان دی. جی په دې افسوسناکه واقعه کې چې کم تنان مړه شوي وو، نو په هغې کې 38 کلن محمد زاده، 3 کلن سودیس، او 2 کلن سلمان چې کوم وو، نو دا مړه شوي دي. او 35 کلنه چې کومه زنانه وه، د دې ماشومانو چې کومه مور وه، نه هغه په زخمي حالت کې ده، او د هغې علاج چې کوم دی په هسپتال کې روان دی. او ویل کېږي داسې چې د دې کسانو تعلق چې کوم دی د دې خاندان نه، هغه د کابل سیمې سره دی.